نو یې د تورې په څوکه د ابو جهل غوږ ورسری کوي او تناو یې پکښې واچوه کشوي. عبدالله رهیدی سر زز کېږي. څو رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم ته ورسېدی او سر یې د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم مخ ته کښېښاوه. رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم په تعجب کې سو چې څه قصه ده؟ ویل دا څوک دی؟ عبدالله ویل یا رسول الله دا د عدو الله ابو جهل سر دی. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دريوار وويل الله الذي لا إله إلا هو يعني با الله شتنا درسخ كوم هغا الله تبيل درسخ بل الله نسته أو بيعي وويل الله أكبر الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده أو يفرمال داد جي أمت فرعون دي او عبد الله تقول يا ابن مسعود الاذن بالاذن يعني استغوج بمكك درس ريكي او تاد دغوج دلتا او ساري هم بالا بود دايا غتدا محترم ورونو د دغه جنگ په جریان کې نور ډيري واقعې هم پیښې سوي دي چې د مسلمانانو پر صادق ایمان پر ثابت عقیده په جنگ کې شجاعت او د دوی پر همت او مړانه دلالت کوي. په دې جنگ کې پلرونه د زامونو سره مخامخ سو ورونه د ورونو سره مخامخ سو. څرنګه چې دوی په عقیده کې سره مخالف و نو د دوی په مابین کې فیصله په توره سره وسوه. مظلوم د ظالم سره مخامخ سو او خپل د مظلومیت حق یې واخیستی چې موږ د هغې جملې څخه یوه د عمیر بن الحمام واقعه هغه چې خرماوې یې وغورځولې او جنگ ته داخل سو او بیا شهید سو او بله د عوف ابن الحارث واقعه چې زغره یې وکشه او جنگ ته داخل سو او شهید سو. د مخه درته بیان کړې خو زه به یو څو نورې واقعې دلته د مثال او نمونې پر قسم درته بیان کم. اول د کفارو په لشکر کې یو سړی و چې د اوسپنې د زنځیرانو کالی یې اغوستې وه. د سر څخه تر پښو پورې په ټول بدن کې یې هېڅ ځای نه معلومېدی بې له دوو سترګو څخه، فقط سترګې یې معلومېږي. او په جنګ یې شروع وکړه. پر هر طرف حملې کوي، وارونه کوي، چپه او راسته طرف ته وهل کوي، مسلمانان زخمیانوي، خو بالمقابل مسلمانان پرده وارونه کوي. دی وهي په توره، په نیزه، په غوشو، مګر ده د اوسپنې د زنځیرانو کالی اغوستي دي، هیڅ اثر نه پر کوي. مسلمانان د ده د وهلو څخه عاجزه سوه، څه په وکړي؟ پرده هیڅ واری تاثیر نه کوي. او دغه کافر ډېر مسلمانان زخمیان کړه. نو د مسلمانانو څخه یو نفر و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی، ویل یا رسول الله دغه سړی په عذاب کړو، خوږ یې کړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه ته ورغږ کړه. زبیر رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عمه زوی دی، ډیر قوي او جنگی پهلوان دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر کوي چې دغه سړی یو چاره وک، د وهلو لار ورته پیدا کړه. مسلمانان د هرې اسلحې وارونه پر کوي او پر مشلي، خو تاثیر نه پر کوي. خبره دا نه ده چې څوک واری نسی پر کوله، وارونه پر کیږي خو فایده نه لري، ځکه سر تر پایه په اوسپنه پوښلی دی. زبیر رضی الله تعالی عنه وایي ورغلم، شاوخوا پر وګرځېدم، ګورم چې په دغه اوسپنه کې به یو ځای سری وي یا به د بدن یوه حصه لسه وي، خو هر څه چې پر وګرځېدم بې له سترګو بل ځای نه معلومېدی. اریان یم چې څنګه یې ووژنم. وایي بیا هم پر وګرځېدم او دی چپه او راسته طرف ته مسلمانان وهي او هیڅوک هیڅ نسي پکولای. زبیر رضی الله تعالی عنه وایي نو د مخ دخوا ورته ودرېدم او نیزه مې ښه ورته برابره کړه، ښه نشان مې ورته ونیوی او د ده پر سترګه مې د نیزې واری وکړ. نیزه هم برابره ورغله او د ده پر سترګه ومشته او تر څټ یې ووته. دغه کافر په دغه واری ووژل سو او الله عز وجل مسلمانان د ده د شر څخه خلاص کړه. ورونو په جنگ کې داسې نشان ویشتل او دونه دقت چې په جنگ کې د سترګه هم نه ځینې خطا کیږي، دا لوی هنر دی او د اصحاب کرامو دغه جنگي قدرت و. دوهم یا دوهمه واقعه، قتاده رضی الله تعالی عنه په دغه جنگ کې پر سترګه زخمی سو، توره یې پر مخ ومشته، مخ یې څیرې سو او سترګه یې لاندې پر باړخو ولوېده. سترګه یې پر اګو زړیږي او وینې ځینې بهیږي. نو د جنگ د میدان څخه ووتئ، ځکه نور یې جنگ نسوای کولای. ځینو انصارو ورته وویل
راسه چې سترګه دې در پریکو د ویل یا تر څو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ونه وینم کار نه پلرم چې هغه سره تا وای نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته پر دغه حال چې سترګه په زړیږي ورغلی دلته نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر لاس الهی معجزه ښکاره شوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل یا قتاده راسه قتاده رضی الله تعالی عنه ورغلی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مخ تک شینستی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې سترګ ور پورته کړ په هغه خپل غالب کې کښې شول او بیا یې خپل مبارک لاس پر تیر کړ قتاده رضی الله تعالی عنه وایي والله نه په پوهېږم چې کومه یوه زخمي سوې وه سترګه مې داسې سوه لکه اول چې وه دا هم د نورو معجزو تر څنګ یوه معجزه وه چې د بدر په ورځ ښکاره سوه د بدر په درېیمه واقعه د بدر په ورځ جنگ او معرکه شروع دي چې د عکاشه ابن محسن الاسدي رضی الله تعالی عنه توره په جنگ کې ماته سوه اوس نو جنگ په چه شي وکړي نو ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او ویل یا رسول الله هغه محترم ورونو بیا هم پتا د کیسې تر تمامېدو د مخه پای ته ورسېده نو پاته قصه به انشاء الله تعالی په راتلونکې شپاړسمه پته کې واوري وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام